بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه خر اغلاس ګران لیدونکو د مایکروسافت ورډ څلورم درس ته او په تیر درس کې مونږ تاسو په فایل ټیپ کې خپل درس پای ته رسولو په نننی درس کې مونږ تاسو په هوم ټیپ کې خپل درس ته ادامه ورکو زدل تا ټیکس لیکم دغه ټیکس چې مالی کله زه دا سلیکټ کوم د نن ورسته زدل تل دین یو کاپی اخلم دلته چې مونږ تاسو سره لومړی پیسټ پیسټ وای راوستلو ته چې مونږ تاسو دا کوم ټیکس نه کاپی اخیستې دا مونږ تاسو څنګه کولای شو چې دا په بل ځای کې راولو نو بیا به مونږ تاسو له پیس نه ګټه اخلو خو په پیس کې ځینې مهمې خبرې دي چې دا مونږ تاسو وایو په دې کې چې دی لومړی مونږ تاسو سره کیپ سورس فارمیټنګ دی د کیپ سورس فارمیټنګ نه مطلب دا دی که چیرې مونږ تاسو دې ته کوم سټایل ورکړی وي مونږ تاسو که چیرې دې ته سایز ورکړی وي بولډ کړی وي او که چیرې مونږ تاسو دلته راشو کیپ سورس فارمیټنګ باندې کلیک وکړو نو دغه ټول کوم ډیزاین سټایل چې مونږ تاسو په دې ځای کې دې باندې اپلای کړی دی نو په بل ځای کې به هم ورسره راځي او که چیرې مونږ تاسو دلته په دې مرج فارمیټنګ باندې کلیک وکړو نو مونږ تاسو چې په دې باندې دا کوم سټایل اضافه کړی دی دا به په بل ځای کې نه ورسره راځي یوازې بولډ به په بل ځای کې دې سره راځي او که چیرې مونږ تاسو دلته په دې پکچر باندې کلیک وکړو نو دا مونږ تاسو سره د یو عکس په شکل کې راشي چې په دې کې به مونږ تاسو ایډیټ نشو کولی او که چیرې مونږ تاسو دلته په دې کیپ ټیکس اونلي باندې کلیک وکړو نو مونږ تاسو سره به دغه ټیکس په ساده شکل کې راشي چې نه به بولډ وي او نه به په دې باندې کوم سټایل اپلای شوی وي زه دغه ټیکس انتخابوم دې نه وروسته دلته دې ته رنګ ورکوم او دلته راځم دې ته لږ سایز هم ورکوم دلته راځم دا بولډ کوم او زه اوس له دې نه یو کاپي اخلم او بل نوی ډاکومنټ اخلم زه دلته پیس ته راځم دلته پیس سپیشل ته راځم په دې کې چې دی لومړی مونږ تاسو سره مایکروسافت ورډ ډاکومنټ ابجیکټ دی دا مونږ تاسو اخلو د یو ابجیکټ په شکل باندې دلته دلته په اوکې باندې کلیک کوم نو دا مونږ تاسو سره د یو ابجیکټ په شکل کې دی دلته ابجیکټ خپله وایي عکس ته نو دا مونږ تاسو سره د یو عکس شکل دی خو په دې کې ایډیټ کیږي کله چې مونږ تاسو ډبل کلیک په دې باندې وکړو مونږ تاسو کولی شو چې په دې کې ایډیټ وکړو زه دا ختمول غواړم له دې ځای نه دوباره پیس ته راځم دلته پیس سپیشل ته راځم په دې کې چې دی مونږ تاسو سره فارمیټډ ټیکس او ټی ایف ته کله چې مونږ تاسو دا انتخاب کوو اوکې باندې کلیک وکړو نو په هغه بل ډاکومنټ کې چې مونږ تاسو کوم سټایل دې ته ورکړی وي نو په دې ځای کې به هم ورسره راځي کله مونږ تاسو فارمیټډ ټیکس او ټی ایف واخلو او که چیرې زه دلته راشم پیسټ او دلته پیسټ سپیشل ته راشم دلته انفارمیټډ ټیکس واخلم او دلته زه په اوکې باندې کلیک وکړم نو دا به ما سره بیخي په عادي شکل کې راشي چې زه به په دې کې ایډیټ کولی شم خو دې باندې چې ما کوم سټایل اپلای کړی و هغه یو هم اوس په دې ځای کې نشته دی زه دلته پیسټ ته راځم او دلته پیسټ سپیشل ته راځم په دې ځای کې چې دی مونږ تاسو سره دغه پکچر فارمیټ ته کړی چې زه په اوکې باندې کلیک وکړم نو دغه ټیکس مونږ تاسو سره اوس د یو پکچر فارمیټ کې راغی چې دا مونږ تاسو سره عکس دی او مونږ تاسو کولی شو چې په دې ځای کې دې ته دغه سټایل ورکړو نو دا مونږ تاسو سره پکچر فارمیټ خو دغه پکچر فارمیټ مونږ تاسو په هغه وخت کې استعمالوو چې کله مونږ تاسو ډیر مهمه لیکنه وي او مونږ تاسو نه غواړو چې په دې کې د څوک ایډیټ وکړي نو بیا مونږ تاسو هغه په داسې شکل باندې عکس ته اړوو زه دلته پیس ته راځم او دلته پیس سپیشل ته راځم دلته چې دی مونږ تاسو سره دغه ایچ ټی ایم ایل فارمیټ دی دلته په اوکې باندې کلیک کوم نو کله چې مونږ تاسو د انټرنیټ نه کوم معلومات کاپی کوو نو مونږ تاسو بیا هغه کوشش دا وکړئ تاسو چې هغه د ایچ ټی ایم ایل فارمیټ سره واخلئ ځکه که چیرې په هغې کې کوم لینکونه وي نو هغه لینکونه به هم په دې ځای کې ورسره راځي او تاسو چې کله په هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو به اوتومات بل سایټ ته وړي نو تاسو کوشش وکړئ چې کوم کله تاسو د انټرنیټ نه کوم معلومات کاپی کوئ نو هغه تاسو دلته پیسټ کول غواړئ نو هغه تاسو د ایچ ټی ایم ایل فارمیټ سره پیسټ کړئ زه دا ورانوم له دې نه وروسته پیسټ ته راځم او دلته پیسټ سپیشل ته راځم په دې ځای کې چې دی مونږ تاسو سره انفارمیټډ اني کوډ ټیکس دی کله چې زه دا انتخاب کوم او دلته زه په اوکې باندې کلیک وکړم نو دا ټیکس به مونږ تاسو سره بیخي په عادي شکل کې راشي مونږ تاسو په دې کې ایډیټ کولی شو خو په دې ځای کې به نور سره لینکونه راځي او نه به د دې سره دلته رنګ راځي کله چې زه دا ټول سلیکټ کوم او دا زه ختم کوم زه دلته پیسټ ته راځم او دلته پیسټ سپیشل ته راځم زه دلته فارمیټډ ټیکس او ټی ایف انتخابوم او پیسټ لینک باندې کلیک کوم دلته زه په اوکې باندې کلیک کوم دا ما سره ډاکومنټ 2 دی کله چې زه دلته ډاکومنټ 1 ته راشم ځکه چې ما سره اصلي ټیکس په دغه ځای کې دی زه دلته ودرېږم زه دلته لږ تغیرات راوړم او زه دلته یو لغت دلته زه هایلایټ کوم دې نه وروسته زه دلته د مایکروسافت ورډ ډاکومنټ 2 ته راځم نو تاسو وګورئ چې په هغې ځای کې چې ما کوم تغیرات راوړل په ورډ ډاکومنټ 1 کې او نو ما سره دلته په ورډ ډاکومنټ 2 کې هم په اتومات شکل باندې اپلای شوي دي نو دا موږ تاسو سره پیسټ لینک کله چې زه دا سلیکټ آل کوم دلته مونږ تاسو سره کټ دی کټ وایي موو کولو ته وړلو ته کله چې زه دلته په دې کټ باندې کلیک وکړم زه غواړم چې دغه ټیکس یو څوکر خلاندې پیسټ کړم دلته پیسټ باندې کلیک کوم مونږ تاسو سره راځي که چیرې زه له دې نه کاپي اخلم دا سلیکټ کوم دلته کاپي باندې کلیک کوم نو دا مونږ تاسو سره له دې نه کاپي واخیستل شو زه غواړم چې یو دوه کرخې لاندې دغه پیسټ کړم دلته پیسټ باندې کلیک کوم نو اصلي ټیکس هم مونږ تاسو سره شته دی خو د دې کاپي دا مونږ تاسو سره د لاندې ځای کې مونږ تاسو سره د دې کاپي شتون لري نو دا مونږ تاسو سره کاپي وه کله چې زه غواړم چې یو ټیکس ولیکم مثلا زه غواړم چې نور ټیکس ولیکم دغه ټیکس ما لیکلی دی
په دغه ټیکس باندې چې دغه کوم تاثیر د افیکټس دی په دې باندې زه غواړم چې په اتومات شکل باندې په دغه ټیکس باندې هم اثر اپلای شي. تاسو په دې ځای کې ودرېږئ، دلته به تاسو په دې فارمیټ پینټر باندې ودرېږئ او دلته به تاسو راشي تاسو څومره ټیکس باندې غواړئ. مثلا زه غواړم چې په دې ځای باندې ما سره دغه کوم فارمیټ چې په دې ځای باندې اپلای شوی دا د ما سره په دې ځای باندې هم اپلای شي. نو دا د فارمیټ پینټر کار چې موږ تاسو ویل دي، نو وروسته موږ تاسو سره دی د کلپ بورډ. په دې کلپ بورډ کې چې دی موږ تاسو سره هغه کاپی نه دي کومې چې موږ تاسو اخیستې دي، نو هغه موږ تاسو سره په دې لیست کې راځي. په دې کلپ بورډ کې موږ تاسو د څلېرویشتو پورې کاپی نه اخیستلی شو. که چیرې موږ تاسو لږ ټیکس اخلو یا ډېر ټیکس اخلو، نو دا موږ تاسو سره په یو کلپ بورډ باندې حسابېږي. زه دغه ټول سلیکټ کوم، دلته کاپی اخلمه، نو تاسو وګورئ چې دا ټول موږ تاسو سره په یو کلپ بورډ کې راغی. مثلا زه غواړم چې دلته دغه یو څو لغتونه ورته انتخاب کړم، زه د دې نه کاپی اخلم، نو دا ما سره په بل کلپ بورډ کې راغی. تاسو وګورئ کله چې زه غواړم چې یاره زه دغه یو توری غواړم چې دا د ما سره کاپی شي، زه دینه کاپی اخلم، نو دا موږ تاسو سره په یو کلپ بورډ کې راغی. زه غواړم چې یاره دا ټول د ما سره پیسې، دلته پیس آل باندې کلک کوم، دلته په یس باندې کلک کوم، نو دا ټول ما سره په یو ځل باندې دلته راځي. نو په دې کلپ بورډ کې چې موږ تاسو څومره کاپی نه اخیستي، دا ټولې موږ تاسو سره په یو ځل باندې دې ځای کې اپلای کیږي. که چیرې زه دلته په دې کلیئر آل باندې کلک وکړم، نو دا ټول کلپ بورډ کې چې موږ تاسو څومره کاپی نه اخیستي، دا کلپ بورډ موږ تاسو سره صفحه کیږي. دین وروسته موږ تاسو سره په دې ځای کې دغه فنډس دي. زه دغه ټیکس غواړم چې یو فنډس ورکړم. فنډس باید تاسو له مخکې نه انسټال کړی وي چې ځینې د وینډوز د انسټالولو سره سم په دې ځای کې موږ تاسو سره تیار شتون لري. زه دلته راځم، زه غواړم چې په دې باندې دغه فنډس ما لپاره اپلای شي. دلته موږ تاسو سره مختلف قسم فنډس دي، خو تاسو یو خبره یاد وساتئ چې د هرې ژبې دپاره خپل فنډس وي، هرې ژبې دپاره جلا جلا فنډس وي. چې کوم فنډس تاسو غواړئ هغه تاسو کولی شئ چې په دې لیست کې پیدا کړئ او تاسو هغه دلته اپلای کړئ په خپل ټیکس باندې. خو که چیرې تاسو داسې فنډس په کار وي چې تاسو سره په دې لیست کې شتون ولا لري، نو تاسو به بیا هغه د ځان لپاره ډاونلوډ کوئ. زه دغه ټیکس ورانومه، زه نور ټیکس لیکم. ما چې دغه کوم ټیکس لیکلی دی، زه غواړم چې دې ته سایز ورکړم. له دې ځای نه هم زه دې ته کولی شم چې سایز ورکړم. او که چیرې تاسو غواړئ چې په دې ځای کې د دوه یو پورې دغه سایز دې ته ورکولی شئ، که چیرې تاسو له دې نه زیات غواړئ، نو تاسو بدلته راشئ. د دې ټیکس های اندازه دا سایز چې موږ تاسو سره کوم دی، نو دا موږ تاسو سره 1438 دی. زه دلته 1438 دې ته ورکوم. نو تاسو وګورئ چې تقریبا موږ تاسو سره به دغه یو توری چې کوم دی دا موږ تاسو سره په درې څلور ورقو کې راځي. درې څلور افور ورقو کې موږ تاسو سره دغه یو توری راځي. که چیرې زه دلته راشم او دغه اته زه دلته نه کمه او زه انټر کمه، دا نو ماته دلته وایي چې موږ تاسو سره له یو نه تر 1438 پورې د دغه ټیکس اندازه ده. له دې نه زیات اندازه موږ تاسو سره نشته دی. نو زه دلته په اوکې باندې کلیک کوم. زه دلته دوباره راځم او زه دلته دې ته دا 1600 سایز ورکوم. دلته چې دی موږ تاسو سره له دې نه وروسته دغه انکریز دی چې انکریز وایي زیاتولو ته، انکریز فنډ سایز. کله چې زه دلته دې باندې کلیک کوم، نو د دې ټیکس سایز اندازه به موږ تاسو سره دا دوه اندازه زیاتیږي. او کله چې دلته په دې ډیکریز باندې کلیک کوم، نو دوه اندازه به موږ تاسو سره د دې دا سایز کمیږي. دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره دغه سینټینسز کې استه په دغه ځای کې، کله چې موږ تاسو په دې باندې کلیک وکړو، نو موږ تاسو سره چې دا کوم پاراګراف دی چې دا موږ تاسو سلیکټ کړی دی، نو په هغې کې چې دا څومره جملې دي، سینټینس دي، د دې ټولو لومړی توری موږ تاسو ته په غټو تورو باندې ښایي. که چیرې زه دلته راشم او دا لور کیس انتخاب کړم، نو موږ تاسو سره به دغه ټول توري په وړو تورو باندې راشي. او که چیرې زه دلته راشم زه ورته یم چې یاره اپ پرکیس واخلا، پرکیس نه مطلب دغه دی چې دا ټول توري دې موږ تاسو سره په غټو تورو باندې وښودل شي. او که چیرې زه دلته راشم او دلته زه دا کپیټلایز ایچ ورډ واخلم، نو ما سره به دا هر ورډ چې کوم دی د دې لومړی توری موږ تاسو سره په غټو تورو باندې راشي. دلته تاسو کتلی شئ دې کې موږ تاسو سره د غزینو ورډونو لاندې چې دی موږ تاسو سره دغه بلو انډرلاین راغی ابي. کله چې دلته دې باندې رایټ کلیک کوم، نو دا موږ تاسو سره ګرامري غلطي ده. تاسو په دې ځای کتلی شئ چې دا موږ تاسو سره ګرامري غلطي ده. دغه کوم ټیکس چې تاسو لیکلی دی په دې کې چې دا کومه ګرامري غلطي شتون لري، نو زموږ په ډکشنري کې د دې ورډ پروګرام په ډکشنري کې چې دی دا په داسې شکل باندې موږ تاسو سره شتون لري. زه ورته یم چې یاره همدغه صحیح دی. نو تاسو وګورئ په اتومات شکل باندې ګورئ موږ تاسو سره دغه نور هم دغه کوم چې ګرامري غلطي نه دا موږ تاسو سره نورې هم زیاتې شوې چې دا موږ تاسو یو په یو باندې په دغه طریقه باندې اصلاح کولی شو. زه ورته وایم چې یاره ما سره دغه لومړی توری په وړو تورو باندې وي، نور د ټول ما سره په غټو تورو باندې وي. زه دلته راځم او زه دلته ورته دغه انتخابوم. نو تاسو وګورئ چې موږ تاسو سره لومړی توری په وړو تورو باندې دی، خو نور ټول په غټو تورو باندې دي. تاسو وګورئ چې دلته د دې لاندې اوس سور انډرلاین راغی چې دا موږ تاسو سره د لیکلو د لحاظه چې کومه غلطي ده، نو دا موږ تاسو سره دا ښایي. کله چې زه دلته په دې راډ کلیک وکړم، نو تاسو وګورئ چې ورډ پروګرام وایي چې زموږ په ډکشنري کې دغه تا چې کوم لغت لیکلی دی دا په داسې شکل په کې شتون لري. زه ورته وایم چې یاره دغه لومړی لغت صحیح دی. که زه چیرې دلته په دې اګنور باندې کلیک وکړم، نو بیا هم له دې نه دا خط پاکیږي، خو دا موږ تاسو سره یو غلطي ده. دلته په دې ویډیو باندې کلیک کوم، نو دا موږ تاسو سره وسی شو. زه دوباره دا انتخابوم او زه دلته راځم. زه سینټینس اسکیس اخلم، نو ما سره به اوس د هرې جملې لومړی توری موږ تاسو سره په غټو تورو باندې وي.
کله چې زه دغه ټیکس انتخاب کوم او زه دلته په دې بی باندې کلیک وکړم، دا مونږ تاسو سره بولډ دی. کله چې زه دلته دا بولډ کوم، دا ټیکس مونږ تاسو سره یو قسم چاغېږي، پلنېږي. مونږ تاسو سره بولډ خپله پلنوالی ته وایي، دغه ټیکس مونږ تاسو سره یو قسم پلنوالی اخلي. کله چې زه غواړم چې یاره دا ټیکس چې ما کوم لیکلی دا د ما سره په دې څنګ باندې لږ کوږ هم شي، زه دلته دغه اټالیک انتخابومه، دغه آی چې کومه دا مونږ تاسو سره، نو دا مونږ تاسو سره اوتومات شکل باندې کوک شکل اخلي. زه وایم چې یاره دا د ما سره لږ انډرلاین هم واخلي، دلته په یو باندې کلیک کوم، دا مونږ تاسو سره اوس انډرلاین اخلي. زه ورته وایم چې یاره دغه انډرلاین زما نه دی خوښ، زه دلته راځم. زه ورته وایم چې یاره ما سره د دغه انډرلاین د دې لاندې راشي، نو اوس مونږ تاسو سره دغه انډرلاین د دې لاندې راځي. کله چې تاسو زیاتره ځایونو کې لیدلی وي د یو څه قیمت یې 900 افغانۍ ورکړی وي، کله چې تاسو لاندې وګورئ د دې قیمت 500 افغانۍ اوس ورکړی وي، او په دې 900 افغانۍ دی سلیکټ کړی وي، په دې باندې دغسې یو قسم خط کړی وي چې مخکې دا قیمت خو اوس دا قیمت نه دی، یعنی اوس دا قیمت دی، دومره تخفیف پکې راغلی دی چې دې ته وایي سټرایک تھرو، چې د مونږ تاسو په خاصو ځایونو کې استعمالوو. دې نه وروسته مونږ تاسو سره چې دی دا سبسکرایب دی او دا سوپر سکرایب دی، چې دا دواړه مونږ تاسو د کیمیاوي او ریاضیکي فرمولونو دپاره ډېر زیات استعمالوو. مثلا د اوبو فرمول دی مونږ تاسو سره H2O. کله چې زه H2O لیکم، نو تاسو وګورئ چې دا دوه باید لاندې راشي، د دې H لاندې راشي، خو دلته مونږ تاسو سره په دې ځای کې شتون لري، یعنی صحیح شکل باندې دا فرمول اوس فعلا نه معلومیږي. زه به دا دوه سلیکټ کړم او زه به دلته راشم، زه به په دې سبسکرایب باندې کلیک وکړم، نو دا دوه به مونږ تاسو سره لاندې شي. کله چې مونږ تاسو په ریاضي کې دوه په توان د دوه لیکو، نو دا مونږ تاسو دوه ویشت لیکو، خو دا دوه په توان د دوه به مونږ تاسو په څه طریقې سره لیکو؟ دغه دوه به تاسو سلیکټ کړئ او دلته به تاسو راشي، په دې سوپر سکرایب باندې به تاسو کلیک وکړئ، نو دا به تاسو سره پاس راشي چې دا اوس صحیح شو دوه په توان د دوه. دغه سبسکرایب او سوپر سکرایب چې کوم دي، دا په ورډ پروګرام کې زیاتره خپله هم کیږي. لکه مثلا مونږ تاسو فورس لیکو، یو لیکو اس ټی دی سره لیکو، کله چې مونږ تاسو انټر وهو نو په اتومات شکل باندې دغه اس ټی پاس کیږي. کله چې مونږ تاسو سیکنډ لیکو، دوه لیکو ان ډی ور سره لیکو، کله چې مونږ تاسو سپیس بټن وهو نو په اتومات شکل باندې ور سره دغه ان ډی پاس کیږي. نو دا مونږ تاسو سره سبسکرایب او سوپر سکرایب. زه یو نوی ډاکومنټ اخلم، دین وروسته زه دلته لږ ټیکس لیکم. دغه ټیکس چې ما لیکلی دی، زه غواړم چې دې ته سایز ورکوم. دلته راځم، زه دې ته سایز ورکوم، دا زه دې ځنه بولټ کوم. زه دلته راځم دې ځای کې چې دی مونږ تاسو سره دغه ټیکس افیکس ان ټایپوګرافي ده. مونږ تاسو سره چې دې ځای کې مونږ تاسو کولی شو چې دې ټیکس ته سټایل ورکو. زه غواړم چې یاره ما سره دې په دې باندې دغه سټایل اپلای شي، دغه زه انتخابوم، ما سره دغه په دې ځای کې اپلای کیږي. زه غواړم چې یاره دغه کوم ټیکس چې ما لیکلی، زه دې ته آوټلاین هم ورکوم. زه دلته دې ته غواړم دغه آوټلاین دې ما سره په دې رنګ کې، ما سره دغه آوټلاین راشي. زه غواړم چې یاره دې ته لږ شډو ورکوم، چې دا ما سره لږ ښه ښکاره شي. مثلا زه دې ته دغه شډو ورکوم په دې شکل باندې. زه غواړم چې یاره دې ته ریفلیکشن یا کوم سیوری چې دی دا دې هم ما سره په دې ټیکس کې راشي، په دې شکل باندې دې ما سره دغه سیوری هم په دې ځای کې راشي. زه ورته وایم چې یاره زه دې ته لږ ګلوم ورکوم، چې دا دې ما سره لږ ښه ښکاره شي دا ټیکس، په دې شکل باندې زه دې ته ګلو ورکوم. کله چې زه غواړم چې یاره دغه آوټلاین له دې نه ختمول غواړم، دلته په دې نو آوټلاین باندې کلیک کوم، نو ما سره دغه آوټلاین له دې ځای نه ختمیږي. کله چې زه شډو نه غواړم، چې دا شډو دې ما سره ختم شي، نو شډو باندې به کلیک وکړئ، نو تاسو سره به دا شډو ختم شي. که چیرې تاسو دا ریفلیکشن یا کوم سیوری چې دی دا ختمول غواړئ، نو تاسو دلته په دې نو نان باندې کلیک وکړئ، نو تاسو سره به دا له دې ځای نه ختم شي. کله چې مونږ تاسو مثلا په دغه ټیکس کې مونږ تاسو اتومات شکل باندې مونږ تاسو یو څو عدد لیکو، نمبر دغه زه غواړم چې دا د ما سره په دې ټیکس کې لږ په صحیح شکل کې ښکاره شي، نو د دې ټیکس سره صحیح فرق نه کیږي. زه وایم زه به دلته راشم او دلته به زه د نمبر سټایل ته راشم. زه غواړم چې یاره مثلا ما سره دا په داسې شکل کې راشي، دا ما سره اوس په هماغه شکل کې راشي کوم چې ما ورته هلته انتخاب کړه. که چیرې زه دلته بیرته راشم او زه دلته راشم، که چیرې زه دا ډیفالټ واخلم، نو بیرته به ما سره دغه عادي حالات ته وګرځي. کله چې تاسو غواړئ چې یو څو توري په خپلو کې سره ونخلوئ، مثلا لکه دلته چې دا اس ټي سره نښتی دی، نو زه دلته راځم. نو تاسو یو خبره یاد وساتئ چې دا په هر فنډس کې نه کیږي. تاسو به دې دپاره دلته راشئ، دا کالبري لایټ به واخلئ. دلته مثلا مونږ تاسو کلیک لیکو، دغه کلیک ما لیکلی دی، زه دا انتخابومه، دې ته لږ سایز ورکومه چې دا لږ ښه ښکاره شي. دلته کالبري لایټ دې دپاره اخلمه، دا کالبري لایټ کې ما واخیست. دلته راځمه او زه دلته راځم، زه غواړم چې یاره دا د ما سره په داسې شکل کې ونښلي. نو تاسو وګورئ چې مونږ تاسو سره دغه دوه توري په خپلو کې سره په داسې شکل کې ونښته، چې دا زیاتره وخت که چیرې تاسو لیدلي وي په خاصو ځایونو کې دغه ځینې توري داسې سره نښلول کیږي، نو د هغې طریقه په ورډ پروګرام کې په دغه شکل باندې وه چې کومه تاسو ته ما وښودله. که چیرې بیرته تاسو غواړئ چې یاره دا مونږ نه غواړو، دا د مونږ تاسو سره نه نښلي، نو تاسو به دلته راشئ او په دې ځای کې به تاسو به دلته په دې نان باندې کلیک وکړئ، نو تاسو سره به دغه له دې ځای نه ختم شي. دې نه وروسته مونږ تاسو سره چې دی دا هایلایټ دی. کله چې مونږ تاسو کومه لیکنه لولو او مونږ تاسو په هغې کې یو مهم ځای پیدا شو، نو تاسو به هغه انتخاب کړئ
او تاسو بدلته په دې هایلایت باندې کلیک کوئ، تاسو سره به هغه په نښه شي، هایلایت خپله وای په نښه کولو ته. زه دلته راځم، زه غواړم چې یاره دغه رنګ هایلایټس مانه دی، خو ماته دغه رنګ باندې هایلایت اپلای کړه په دې باندې، نو ما سره به اوس په دغه رنګ باندې د هایلایت په دې ځای کې اپلای شي. کله چې زه غواړم چې یاره دغه ټیکسټ ته زه رنګ ورکوم، دلته زه کولی شم چې دې ځای کې رنګ دې ته ورکوم. نو په دې ځای کې موږ تاسو کولی شو چې دغه فنډ ته د خپل د خوښې کلر یا رنګ چې کوم دی، دا موږ تاسو دې ځای کې دې ته ورکوو. که چیرې زموږ تاسو دغه رنګ نه وي خوښ، دلته به تاسو راشي، مثلا موږ تاسو دغه رنګ ورته سلیکټ کوو، نو موږ تاسو سره به اوس دغه رنګ په دې ځای کې راځي. او که چیرې زموږ تاسو دغه رنګ هم نه وي خوښ، تاسو به دلته راشئ، په دې مور کلرس باندې به تاسو کلیک کوئ، تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې دې دپاره رنګ جوړ کړئ. که په دې ځای کې مو نه وي خوښ، نو په دې ځای کې هم کولی شئ چې تاسو دې دپاره یو رنګ جوړ کړئ په خپله خوښه باندې، او هغه په دې ځای باندې اپلای کړئ. که چیرې تاسو غواړئ چې یاره موږ تاسو سره ادارې ښه شکل کې راشي، تاسو به دلته راشئ، تاسو به په دې ځای کې دې ته هغه کوم ټیکس باندې چې تاسو سره کوم رنګ غواړئ، تاسو به هغه ورته اپلای کړئ، تاسو سره په دې ځای کې راشي. نو دا خطه د رنګ ورکولو طریقه چې ما تاسو ته وښودله. که چیرې موږ تاسو وغواړو چې دغه کوم ټیکس چې موږ تاسو لیکلی دی په دې باندې چې موږ تاسو دا څومره سټایل اپلای کړي دي، دا ټول موږ تاسو له دې نه ختمول غواړو. نو تاسو به دلته راشئ، دا به ټول تاسو انتخاب کوي، او له دې نه وروسته به تاسو دلته په دې کلیئر آل فارمیټنګ باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو تاسو سره به دغه ټیکس بیخي عادي حالت ته وګرځي، لکه څنګه چې په لومړي سر کې دغه ټیکس لیکل شوی و. نو دا اوس موږ تاسو د نن ورځې درس چې موږ تاسو وویل، که چیرې تاسو کومه پوښتنه لرئ، نو په سکرین باندې زموږ د واټساپ شمېره ښکاري، تاسو کولی شئ چې موږ سره به تماس کړئ او خپل مشکل حل کړئ. او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، او ویډیو هم له نورو ملګرو سره شریکه کړئ.